ورځ په قلزال او دشت یخچی ولسوالۍ او د وسلوالو مخالفانو تازه بریدونه د محلي پولیسو د یوه پخواني قمندان لخوا په بدخشان کې د داعش ډلې رهبري کول او په ترکیه کې حکومت د دریو میاشتو لپاره بیړنی وضعیت اعلان کړ. ګران لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. نن پنجشنبه د 1315 نوي کال د چنګاښ میاشتې یو دیرشمه چې د روان میلادي کال د جولای میاشتې له یویشتمې نیټې سره سمون لري. اوس هم پوره خبرنه. د کندز ولایت د قلزال او دشت ارچي ولسوالیو ډېرې برخې د جګړو شاهدې دي. په ملي شورا کې د کندز ولایت استازي که څه هم وایي چې د قلزال ولسوالۍ ودانۍ بیرته د دولت لاسته ورغلی، خو زیاتوي چې د دې ولسوالۍ په ډېرو برخو کې جګړه روانه ده او د مخالفو جنګیالیو لویه برخه هم پاکستانیان دي. بل پلو کورنیو چارو وزیر وایي چې د افغانستان پر هیڅ سیمه او ولسوالۍ وسلوال حاکمیت نه لري، خو د چارو شنونکي د کورنیو چارو وزیر دغه څرګندونې له وضعیت څخه د نوموړې بې خبري بولي. د تیرو څلورو ورځو راهیسې د کندوز ولایت قلیزال او دشت یخچی ولسوالۍ د سختې جګړې شاهدې دي. وسلوال مخالفان تیره ورځ وتوانېدل څو د قلیزال ولسوالۍ ډېرې برخې تر خپلې ولکې لاندې راولي او د دولت له حاکمیت څخه یې خارج کړي. په ملي شورا کې د کندوز استازي وایي چې د قلیزال ځینې برخې بېرته د دولتي ځواکونو له لورې نیول شوي، خو د دې ولسوالۍ او دشت یخچی په ډېرو برخو کې لا هم جګړه روانه ده. امیل د ولسوالی قلیزال امروز چهار روز است که جنگ جریان داره. ولسوالی در دست دولت است ولی جنگ در منطقه جریان داره، خصوصا د ولسوالی قلیزال. په ملي شورا کې د کندوز استازي وایي چې په دې ولایت کې د جګړې رهبري د پاکستاني جنګیالۍ په لاس کې ده او د دولت له لورې پر وخت عملیاتو نه ترسره کېدو وسلوالو ته د ځینو سیمو د نیولو فرصت په لاس ورکړ. جنگجویا وحشتگرا یا اکثریتشان تبع پاکستان هستند، پاکستانیا و چچنیا هستند. یک بخش دیگه شان کسایی هستند که البته مزدورای پاکستان هستند و هم فریب خوردن که به وابسته به پاکستان شدن. اصلا در وقت و زمانش در برابر تروریسم در برابر طالب اقدام صورت نمیگیره. اگر در وقت و زمانش در برابر تروریسم طالب اقدامات صورت بگیره، جنگ صورت بگیره، من مطمئن هستم که نتیجه مثبت و نتیجه خوبی را می داشته باشه. د وسلوالو لاسته د قلیزال د ځینو سیمو له ورتلو سره سره کورنۍ چارو وزیر وایي چې د افغانستان پر هیڅ سیمه او ولسوالۍ وسلوال حاکمیت نه لري. شما امروز گفته میتونیم سر با سر بلند هیچ جای افغانستان دشمنای مردم افغانستان و هیچ قریه ده هیچ ولسوالی رو نتانستن بگیرن و هیچ شارای عمومی ما را نتانستن مسدود بسازن. خو پوځي شنونکي د کورنۍ چارو وزیر څرګندونې د وضعیت څخه د نوموړي بې خبري ښیي. شنونکي وایي چې په افغانستان کې د روانې جګړې تر شا د پاکستان لاس دی او په افغانستان کې د جګړې د دوام لپاره د دغو ډلو ملاتړ کوي. تاسې ګورئ دوی خپله بار بار اعتراف کړی دی، امریکا اعتراف کړی دی، دنیا اعتراف کړی دی چې مراکز په پاکستان کې دي، تمویل کېږي د پاکستان لخوا نه، پلانونه پاکستان ورکوي او افغانستان ته رالیږي. اما متاسفانه نړۍ هم سترګې پرې پټوي، وایي ولې عمل نه کوي. د کندوز په قلیزال او دشت یخچی کې د دولت او وسلوالو مخالفانو ترمنځ جګړه داسې مهال شدت پیدا کوي چې د شنونکو په وینا د وسلوالو لاسته د کندوز تر سقوط وروسته وسلوالو پر دې ولایت کې بیا حاکمیت پیدا کولو لپاره هڅې چټکې کړي دي. په بدخشان کې د داعش نوې ډله د محلي پولیسو یو پخوانی قمندان رهبری کوي. د قطب الدین په نوم دغه قمندان په جرم ولسوالۍ کې د داعش بیرغ پورته کړی او سیمه ییز طالبان هم پر ځان راټول کړي. یوې دولتي سرچینې کابل نیوز ته وویل چې قمندان قطب الدین د روژې پر شلمه نیټه کابل ته راغلی و او له دې ځایه له ځانه سره 300,000 امریکایي ډالره وړي دي. د افغانستان امنیتي ادارو دغه رپورټ نه دی تایید کړی. په بدخشان کې د محلي پولیسو یو پخوانی قمندان چې د یونتلا په نامه ورور یې لا هم د محلي پولیسو قمندان دی،
اوس په دغه ولایت کې د داعش د نوې ډلې مشري کوي. دغو دوو پخوانیو قمندانانو چې قطب الدین او عنایت الله نومېږي، درې کاله وړاندې د جرم ولسوالۍ په خستک سیمه کې د سیمه ییزو پولیسو مشري په غاړه درلوده، خو یو تن یې په دې وروستیو کې له طالبانو سره یو ځای شوی و. یوې دولتي سرچینې له نوم ښودنې پرته کابل نیوز ته وویل چې قمندان قطب الدین د روژې پر شلمه نېټه په یو پټ سفر کابل ته راغلی و او دلته یې 300,000 امریکایي ډالر ترلاسه کړي دي. سرچینه وایي قطب الدین د اختر په لمانځه کې له طالبانو سره په ګډه د داعش بیرغ پورته کړی او د 800 چیچن، پاکستاني، ازبکو او تاجک جنګیالیو تر څنګ د 400 جنګیالیو مشري پر غاړه لري. سرچینه وایي دې ډلې تازه په خستک دره کې د ماین جوړونې او د جنګیالیو د روزنې مراکز جوړ کړي دي. په ولسي جرګه کې د بدخشان استازي وایي یو شمېر مافیایي کړي چې د بدخشان قانونو ته یې سترګې پټې کړې، له داعش سره د بدخشان پر قانونو د کنټرول او یو لږ نورو اهدافو په برخه کې همکاري کوي او دوی غواړي چې د بدخشان د معادل نه مالی ګټه پورته کړي او ځینې کسان شته دي په کابل کې چې دغه معادل نه ناجایز استفاده کوي او په حکومت کې قدرت دي، په پارلمان کې دي، دا خلک داعش سره مرسته کوي چې داعش باید حمایه شي، داعش باید چې بدخشان ته واستول شي. بودیم که طالبان در صدد بسیار یک حمله گسترده در ولایت بدخشان در ولسوالی ها آغاز میکنه، ما نهادهای امنیتی را در اینجا نگرانی خود اظهار کرده بودیم، یعنی بعد از این عملات خود آغاز کردن در ولسوالی راغستان ها. من فکر میکنم آنچه که در بدخشان جریان داره داعشی که گفته میشه به صورت واقعی داعش نیست، بلکه بعضی از شبکه ها و گروه های سازمان یافته ای که به نحوی میخواین که از طریق فعالیت های غیر قانونی درآمد های اقتصادی داشته باشن، تحت پوشش طالبان در گذشته فعالیت های داشته و امروز فکر میکنم داعش هم میتونه یک پوششی باشه برای بعضی از گروه ها که بتونن به راحت آزاد و همچنان با یک حمایت بیرونی فعالیت های اقتصادی داشته باشن. امنیتی سرچینو کابل ته قمندان قطب الدین سفر او د پیسو ترلاسه کول نه دی. د جرم ولسوالۍ خستک دره له یمګان، زیباک او وردوج ولسوالیو سره پوله لري او د داعش لپاره له ستراتیژیکو او جغرافیوي اړخه ځکه مهمه ده چې له دې لارې د منځنۍ اسیا د هیوادونو پر لور مخه کولی شي. په کابل کې یوې وسلوالې مېرمنې پر سترې محکمې د برید ناکامه هڅه وکړه. د کابل د امنیه قمندانۍ مسؤلان وایي غرمه مهال یوې 22 کلنې ښځې د سترې محکمې په دروازه کې د محکمې پر ساتونکو ډزې وکړې او یو پولیس یې ټپي کړ، خو د پولیسو په متقبلو ډزو کې برید کوونکې ښځه ووژل شوه. د کابل امنیه قمندانۍ وایي د شوي برید په اړه څېړنې دوام لري تر څو معلومه کړي چې برید کوونکې ښځه څوک او د برید موخه یې څه وه. تر اوسه کومې وسلوالې ډلې د برید پړه نه ده منلې. خب ظاهر قضیه همونطور است که یک خانم جوان در حدود 22 ساله امروز به دروازه دو خود استر محکمه که مصالحه با یک ملسلاح بوده تفنگچه میره و بالای موظفین و گاردای محکمه انداخت میکنه که یک تن پلیس زخمی میشه و اثر فیر از اینا و در برخورد متقابل از جانب پلیسی خانم کشته میشه. هویتش تثبیت شده، تحقیقات روان است به خاطر تثبیت علل و انگیزه از این واقع که ناشی از چی بوده و زمان که تحقیقات تکمیل شده انشاءالله جزئیات بیشتر با شریک خواهد ساخت. ولسمشره معنی وی راتلونکې اونۍ به د ټاکنو په اړه مهم پرمختګونه اعلان کړي. د ولسمشر ویاند وی وروسته لغې چې د ټاکنو اړوند تقنیني فرمان په اړه ملي شورا توافق ته ونه رسېده، ولسمشر په دې اړه له مختلفو اړخونو سره ناستې پیل کړي او په دې اړه به ډېر ژر مهم پرمختګونه اعلان کړي. دا په داسې حال کې ده یوه ورځ دمخه ولسي جرګې له ولسمشر څخه غوښتنه وکړه چې نور په دې برخه کې د غیر قانوني فرمانونو له صادرولو ډډه وکړي. وروسته له هغې چې د ملي شورا ګډه کمیټه د ټاکنو اړوند د ولسمشر په تقنیني فرمان توافق ته ونه رسېده او د ملي شورا غړي هم په دوبنیو رخصتیو لاړل، دغې موضوع د ولسمشرۍ ماڼۍ مایوسه کړې ده، سره د دې چې ولسي جرګې له ولسمشر څخه غوښتنه کړې چې په دې اړه بل غیر قانوني فرمان ورنه کړي. خو د ولسمشر ویاند وایي چې حکومت په دې اړه خپلې هڅې جاري ساتي او راتلونکې اونۍ به د ټاکنو په اړه مهم پرمختګونه اعلان کړي. د ولسمشر ویاند وایي ولسمشر په دې اړه له مختلفو اړخونو سره لیدنې پیل کړي دي. حکومت افغانستان متاسف است که کمیته مشترک شورای ملی در مورد فرمان تقنینی به نتیجه نرسیده، ولی این به معنی نیست که پروسه اصلاحات انتخاباتی متوقف میشه.
دولت افغانستان در این مورد جلسات متعدد داشته و در هفته آینده شما پیشرفت های عملی را در این مورد شاهد می باشید. د چهارشنبه په ورځ هم ولسمشر غني د حراست او ثبات شورا له مشرتابه او غړو سره لیدلي ټاکنو او نورو موضوعاتو په اړه ورسره خبرې کړې دي. بل پلو د بروکسل کانفرنس کې د نړیوالې ټولنې یوه مهمه غوښتنه هم د ټاکنو ترسره کول دي او په دې اړه باید د ملي یووالي حکومت خپلو نړیوالو متحدینو ته ځواب ووایي، خو حکومت وایي چې د دې غونډې لپاره پوره تیاری نیول شوی دی. آمادگی ها برای نشست بروکسل در دو سطح رهبری و تکنیکی وجود دارد. ما در نشست بروکسل تنها برای دریافت پول شرکت نمی کنیم، بلکه به حیث دولت مسئول و طرح جامع اقتصادی و توسعه‌ای شرکت می کنیم. تعهداتی را که حکومت وحدت ملی داده قابل اجرا می باشد. ما همان گونه که در نشست وارسا با عمل رفتیم، در نشست بروکسل نیز با عمل شرکت خواهیم کرد. افغان حکومت داس مهال د ټاکنو تر سره کولو په اړه دا څرګندونې کوي چې د حکومت مخالف او سیاسي ډلو ویلي د ملي یووالي حکومت پرته له دې چې ټاکنې تر سره کړي او یا هم د حکومت د برخلیک د معلومولو لپاره لویه جرګه راوبولي بله لار نه لري. د ولسي جرګې غړي وایي د بودیجې د نیمایي کال سند چې د ولسي جرګې له لوري تایید شو ډېرې نیمګړتیاوې لري. دوی وایي د بودیجې د نیمایي کال نیمګړی سند د وکیلانو له لوري په پټو سترګو تایید شو او مالیې وزارت ورته د بودیجې طرحه داسې مهال واستوله چې وکیلان په دوبنۍ رخصتیو تلل او هر اړخیز بحث پرې ونه شو. په همدې حال کې د افغانستان د روڼتیا څار سازمان هم له حکومته غواړي هغو بودیجوي واحدونو چې خپله بودیجه نه ده مصرف کړې باید مسؤولان یې له دندو ګوښه کړی شي. ولسي جرګې تېره ورځ په داسې حال کې د بودیجې د نیمایي کال طرحه تایید کړه چې په سبا یې دوبنۍ رخصتیو ته تلل. اوس د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي وکیلانو دغه سند په پټو سترګو تایید کړی او ډېرې نیمګړتیاوې لري. دوی وایي مالیې وزارت ورسره چل وکړ او د نیمایي کال د بودیجې طرحه یې داسې مهال ورته د تایید لپاره واستوله چې هغوی د بحث لپاره هیڅ وخت نه درلود او طرحه په نیمګړي ډول تایید شوې ده. وزارت مالیات تمام ماها را گذاشت و در روزی که پارلمان افغانستان میره به طرف رخصتی ها بودیجه وسط سال بر ما آوردن شامل اجندا ساختن. شما باور کنید که بودیجه وسط سال ما به صفت یک وکیل مسندش ندیدم که بعد از بسیار تب تلاش ها که به کمیسیون خود مراجعه کردم اونا فقط یک دو ورق بر ما داده بودن که فلانه پروژایت شده، یکی مچم هست شده، دیگه تنقید شده و یعنی این خاک به چشم ملت زدن است که همیشه وزارت مالیه را ما را در یک موقعیت زمانی قرار می ده که باید ما مجبور شویم که بودجه را تصویب کنیم. د ولسی جرګې له لوري د بودیجې د نیمایي کال سند داسې مهال تاییدیږي چې د معلوماتو په اساس له مالیې، کرنې، کلي او پراختیا، فواید عامې، روغتیا او پوهنې وزارتونو او برېښنا شرکت پرته نورو ټولو بودیجوي واحدونو او وزارتونو خپله بودیجه نه ده مصرف کړې. ولسمشر غني هم د ملي شورا له غړو سره په لیدنه کې له دوی غوښتنه کړې چې د بودیجې نه مصرفونکي وزیران د سلبې صلاحیت کړي. د افغانستان د روڼتیا سار سازمان هم له حکومت غوښتنه کوي چې د بودیجې نه مصرفونکي واحدونو مسؤلان له دندو ګوښه کړي. هغه ادارې چې خپلې بودیجې په وخت باندې نه مصرفوي په دې معنا باندې ده چې پرمختیایي پروژې نه تطبیقیږي او د افغانستان خلک دې نه متضرره کیږي. نو هغه کسان چې د افغانستان خلک متضرره کوي هغه باید چې جزا وګوري، هغه باید ځواب ووایي خلکو ته، او که چېرته دغه کار ترسره نه شي دغه لړۍ چې پخوا هم ادامه درلوده په راتلونکي به هم دا ادامه ولري. په همدې حال کې د روڼتیا د سر سازمان او مدني فعالانو له ولسي جرګې غوښتنه وکړه چې د فساد د راپور ورکوونکو د ملاتړ قانون تر حجر تجربه تصویب کړي. قانون حمایت از اطلاع دهندگان فساد اداری یک قانون بسیار مهم است در راستای مبارزه با فساد، چون این قانون زمینه سازی میکنه برای ازی که موارد فساد، جرایم و تخلفات از طرف افراد که این جرایم را همه روزه مشاهده میکنن این جرایم را گزارش بدن به مراجع مسئول. امیدواریم چې دا قانون بالاخره طرح بالاخره به قانون تبدیل سی او پارلمان در پاس کی، ولی دا پروسه بعدن چې شروع کیږي روسه چې دا پروسه شروع کیږي دا به آسانه پروسه نه وي.
ولی امیدواره ایمه چه هم رسنه هم مدنی طولنه هم دولت نهایت کوششو که چه ده قانون فباره که خلکو تا اطلاع رسنه و که خلک پده پوی که ترسو ده غلط و اطلاع رسنه و یا رسولو مخونه و سی او سعی اطلاع رسونه و سی ده ولسی جرگی للوری ده نیمای کال ده بودیجه تر حدث محل پا نیمگلی توگه تایدیگی چه بحرانه امرسته که اونکه هوادونو هم لافغان حکمت سره پل مرست پا شفاف توگه مصرفاول پور مشروطی کلیدی. د کورنۍ چارو وزیر وایي چې د ولایتونو د سقوط په تړاو د وسلوالو پلانونه شنډ کړي. تاج محمد جاهد د وګړو د احوالو د ثبت ادارې د نوې ودانۍ د پرانستې په غونډه کې وویل چې افغان سرتیري د یوې نایلان شوې جګړې سره مخ دي او وسلوالو په تیرو څلورو میاشتو کې د یو شمېر ولسوالیو او ولایتونو د سقوط پلان درلود چې دغه پلانونه یې شنډ شوي دي. بل پلو د کورنۍ چارو وزارت اداري معین د برېښنایي تذکرو او د نفوسو د احوالو ثبت اداره کې د ژورو اصلاحاتو د راوستو خبره کوي. دا چې هر کچې د افغانستان په یو شمېر سیمو کې جګړه روانه ده او افغان سرتیری له وسلوالو سره په مخامخ جګړه کې راښکېل دي. کورنۍ چارو وزیر وایي چې د وسلوالو ستر پلانونه شنډ شوي دي. تاج محمد جاهد چې د نفوسو د احوالو ثبت ادارې نوې ودانۍ پرانستې غونډې ته وینا کوله وایي چې وسلوالو طالبانو د یو شمېر ولایتونو د مرکزونو په شمول د ولسوالیو او ښارونو د سقوط پلانونه جوړ کړي وو چې د افغان ځواکونو له لورې شنډ شوي دي. دشمنای افغانستان پلان و برنامه‌های بسیار کلانی داشتند که در طی چهار ماه بسیار تغییرات و تحولاتی را به محاسبه خودشان بیارند و بعض مناطق افغانستان را حفظ کنند، تصرف کنند، حتی تا سرحد ولسوالیا و شهرهای عمومی را مسدود بسازند، مراکز خود شهرها و ولایت را بیشتر ناهم بسازند و حتی تا سرحد اشغال و تصرف بعض ولایات مجموعاً اردوی ملی افغانستان، پلیس ملی افغانستان، امنیت ملی افغانستان توانستند که در برابر تمام توطئه‌ها و حملات و پلان‌های مردم و دشمنان مردم افغانستان استادگی کنند. جاهد وای امنیتی ځواکونه سره لدی چې د خلکو امنیت ټینګوي لوې نایلان شوي جګړې سره هم مخ دي. بل پلو په داسې حال کې چې د برېښنایي تذکرو او د نفوسو د احوالو د ثبت ادارې مسؤولان دې ادارې ته د دولت له نه پاملرنې نیوکې کوي. خو د کورنیو چارو وزارت اداري معین وایي چې د دې ادارې د پرسونل تر ارزولو وروسته به په دې اداره کې ژور اصلاحات راشي. این نهاد مهم و حیاتي یک نهاد فراموش شده تا اندازې غیر فعال که هیچ گونه توجهی از جانب دولت و این موضوع نشده بود. شما میفهمین که برادران این شعبه ثبت احوال نفوس یک شعبه نبود که توجهی خاص در این صورت بگیرن. شما میفهمین امروز در ثبت احوال نفوس در حدود 2100 نفر بالاتر از این در این عرصه مستقیما اینا کار میکنن. از چندین سالهای گذشته این ارزیابی صورت نگرفته. این یک گپی از جمله اولویت‌های کاری معینت اداری است که این را هم ما باید شکل عملیش ما پیدا بکنیم تا ارزیابی درست صورت بگیره، کار را با اهل کار بتیم. د کورنۍ چارو وزیر داسې مهال د وسلوالو لاسته د یو شمېر ولسوالیو او ولایتونو د سقوط پلانونو د شنډولو خبره کوي چې همدا اوس د کندوز، هلمند، بدخشان او یو شمېر نورو ولایتونو پر ځینو ولسوالیو او سیمو وسلوال حاکمیت لري. د کندهار، هلمند، اروزګان او زابل ولایتونو د همغږی شوراوی حکومت لپاره غورځولې دي. د دغه ولایتونو د ولایتي شوراغړي او قومي مشرانوی حکومت د دې ولایتونو امنیت، روغتیا او عامه خدماتو ته هیڅ پاملرنه نه کوي. دوی په هلمند کې روانه جګړه د نشه یي توکو جګړه وبلله او له نړیوالې ټولنې او حکومت یې وغوښتل چې د دې ولایتونو امنیتي وضعیت ته جدي توجه وکړي. د هیواد په سویلي ولایتونو کې برستر بلې د جګړې پراختیا او بیکاری د دې ولایتونو اوسیدونکي له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. دلته د کندهار، هلمند، اروزګان او زابل ولایتونو د ولایتي شورا غړو او ولسونو د همغږي شورا په نوښت په غونډه کې حکومت یا د ولایتونو ته په پاملرنه تورن شو. دوی وایي په دغو ولایتونو کې روغتیایي اسانتیاوې، امنیت، د لوی لارو خوندیتوب او د زده کړو بهیر له سختو ستونزو سره مخ دی او حکومت ورته هیڅ پام نه کوي. موږ تر اوسه پورې یو پوهنتون هم نه لرو. تاسو دغه موږ شاته
د دغه ولایت شورا دغه نقطه ده او ټول شهر مجمع په خپله دا تصویر ورکوي چې دا د غربت او دا د نه توجه له وجې څخه زابل وروسته پاتې ده. په ولا دغه میز مثالي کوم چې ستاسو به موږ تاسو ته مخو ستاسو به موږ د کندهار برخه مخو ستاسو به موږ انشاءالله د هلمند نه مستري جذب چې د قاچاق په خاطر مو شروع کړی دی دا به موږ سره د باندې تکتو د روزګان د لارې امنیت د هغو د ځوانانو د هغو د مخبرو عزت چې موږ دا نخسته نو څه ولې دا به موږ ځای کړي دا به ولې دا به دغه څلور ولایتونه د دغو مشرانو په خاطر جوړ شوه د دې په خیرات باندې به دا کار وشو. دوی له حکومت او غوښتل چې د سویلي حوزې په ولایتونو کې هم د اوبو بندونو ته بودیجه ځانګړې کړي، کارخونې او په لویو پروژو پانګونو ته دې پام وشي. پنځلس بند منظور ټوله په دې کندهار کې بند شوه. یو څه مالیه مملکت دې یو څه پیر نه لري د دې کندهار کې نړۍ وایي په پلان کې دا چې پیر دې نو دا ما باندې په یاده په دنیا وکړه ایو سو راګام موږ ته څوک یې موږ ته ډیر راځي په څنګه راځو چې په موږ نه موږ به حق اخو اخ اکثر کیږي د حق ته پاره به موږ هیڅ ځای کوو موږ هیڅ ځای نه دی کړی نو څه پوری و شو شنو کړی دی ان شاء الله د تاسو اطمینان کوم چې موږ ته به حق رسیږي. دا غونډې په پای کې په پریکړه لیک کې دوی د هیواد په سویلي حوزه کې ورستر بلې د وسلوالو د فعالیتونو په پراختیا اندېښنه وښوده او د غلطه روانه نه امنیي پلان شوې وبلله او له حکومته یې ژر تر ژره د پای ته رسېدو غوښتنه وکړه. د کابل کندهار لویه لار تر لوړ امنیتي تعریف لاندې ده چې کله ناکله د دښمن لخوا د ترافیکو پر مخ کړل کېږي. د هلمند زیاته خاوره د دښمن په لاس کې ده. د کندهار، زابل او هلمند هر ولسوالۍ چې د ډیورنډ کرښې ته نږدې تر ټولو لوړ امنیتي تعریف لاندې دي. په دې ولایتونو کې د سوي امنیت او نسونو لپاره کافه دي. دا په داسې حال کې ده چې په سویلي حوزه کې دوامداره جګړو د غلطه د خلکو ژوند خورا سخت کړی او د دې ولایتونو اوسیدونکي ان له لومړنیو اسانتیاو هم بې برخې دي. بهرني خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. زموږ سره اوسئ. بیا هم ښه راغلاست. په ترکیه کې حکومت د دریو میاشتو لپاره بیړنۍ وضعیت اعلان کړ. د ترکیې ولسمشر وایي چې په دې وخت کې به د ولسواکۍ او ازادۍ د مخالفانو په ضد مبارزه وکړي، خو د حکومت مخالف غورځنګ وایي چې د اردوغان له دې حالت څخه د دوی د ملاتړو د ځپلو لپاره کار اخلي. د ترکیې ولس هم ځینې د دې وضعیت ملاتړ او نور هغه مخالفت کوي. د ترکیې ولسمشر چې له ناکامې کودتا وروسته په مختلفو ادارو کې چان کوي د چهارشنبې په ورځ په ټول هیواد کې درې میاشتې بیړنۍ وضعیت اعلان کړ. رجب طیب اردوغان وایي چې دا وضعیت به حکومت ته د کودتا ملاتړو پر ضد د اغیزناکو محدودیتونو د لګولو وخت ورکړي. داربې ګیریشمینده بولونان ترور ارګوتونن تم عنصرلریله د بلنی حالات اعلان ول په دې معنا دي چې ژر تر ژره غوښ لمنځه یوسو. هغه غوښ چې ولسواکي د قانون حاکمیت او زموږ د هیواد د خلکو د ازادۍ حقوقو ننګوي. اولان استحال اعلان دلمسنی حکومت ته توصیه اتمه قرار اول. د تیرې شنبې ورځې له کودتا وروسته حکومت تر 50,000 کورې کسان له مختلفو دولتي ادارو نیولي او یا هم لری کړي چې ډیری د امریکا میشتې روحاني ملاتړي بلل کیږي. د فتح الله ګولندویان دغه بیړني وضعیت ته په اشاره وایي چې رجب طیب اردوغان به د حکومت په نوم د دې ډلې نور غړي هم ونیسي. موږ په ترکیه کې د خدمت غورځنګ ملاتړو او غړو ته ډیر اندېښمن یو. دوی له دوو کلونو راهیسې په نښه کېږي، خو د کودتا له هڅې او نویو قیوداتو وروسته به پر دوی فشار او ځپل نور هم زیات شي. په ترکیه کې د بیړني وضعیت اعلانېدلو ته د دغه هیواد د خلکو دریځ هم ویشلی، ځینې پرې خوشحال او نور هغه اندېښمن دي. Zaten yani özgürlüklerin çok da olmadığı bir yerde biraz bilinç getirebilir. Zaman pan mümkün pedi sıra pe hivat ki vaziyet nur ham kharab şey. Mug bazadi nilaru mug balag azadi laru aw dir bakamzuri yu. Pedi sıra pe dawlat zirakta kamzuri şey aw lak khalak bad azadi la para mubarizah ukri.
زما پان په اوسنی وضعیت کې بیړنی حالات ښه دی. موږ له سخت حالت سره مخ یو. دا چې موږ د حکومت ملاتړ یو که نه، خو کودتا ډېره بده پېښه وه، ځکه باید د حالت د سمون لپاره ژر تر ژره کار وشي. دا بیړنی وضعیت هم باید ژر پای ته ورسېږي. د جرمنی د بهرنیو چارو وزیر هم په ترکیه کې پر بیړنی وضعیت اندېښمن دی او له حکومت غواړي چې د قانون په چوکاټ کې د مخالفانو په ضد ګامونه پورته کړي. د امریکا په مشرۍ د داعش ضد ائتلاف د دې ډلې د ماتولو لپاره پر نوې ستراتیژۍ سلا شول. د متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر وایي چې د نوې ستراتیژۍ له مخې به دا ډله په عراق او سوریه کې له خپلو مهمو مرکزونو وشړل شي. اشتون کارتر دا هم وایي چې د دې ډلې شل داسې وسله والې وژلې چې په بهر کې د عملیاتو د پلانولو مسؤلیت درلود. د بریتانیا دفاع وزیر هم د عراق نه موصله د دای شړل لوی برای بولي، خو وایي د دې بری لپاره ډېرې جګړې ته اړتیا ده. په امریکا کې د جمهوری پال ګوند د ولسمشۍ ټاکنو د نوماند پر سیاست نیوکې مخ په زیاتېدو دي. د امریکایي ټولنې خلک باوري دي چې د نوموړي په واکمنېدو سره به په دغه هیواد کې توکمیز توپیر او تاوتریخوالی نور هم زیات شي. دا اندېښنې له هغه وروسته زیاتې شوې چې جمهوری پال ګوند په یوه ناسته کې له ډونالډ ټرمپ ملاتړ اعلان کړ. ګران لیدونکو، د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه. تر بیا مو